السلام علیکم. السلام علیکم معیار سین صدا سلیم چې طاهر تقریبا 10 منټه مخکې یو پوسټ ورکو چې زه وجید راځم او ډیر ایمرجنسی کې راووتم چې به کې تاسو کته شي دا وجره دا ما سره بل لار نه وا بغیر ټو کال دیس ګای یار چلته دی ایمرجنسلی لیزو او د اوله هوې چې आवाज نه راځي سو کې کنه خیر دی بدل بدل بیا علم خو خیر ډیر تیزه کې راډو داسې دا او سویل غواړي چې ما ایمرجنسی کال وکړم ته ما ته چې الته زو او زر زو نو ستا سره ټیم ریاکشن وو چلو شو یاره دې ډایرکټ وو چې زو زر زو زر تونس په خپل کنه او بیا اواز به دې لکلی راځي کنه صحیح ویټس ګود نو صحیح بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د ټون اور په ډیره مهرباني ساو د ټیم ساو د وخت ډیره مننه جزاک الله خیر. راغلی زموږ زیتا نو خیر کوشن به هغه څنګه کو چې کم پکارو مال خیر گزاره وکړو ځکه چې زموږ زیتا راغلی زموږ مهرباني یې ټرای وکړو چې هغه کوشن وکړو چې کوم تاسو ته هم آسان دي ځکه چې لکان هم مرګري هم راغلي سو سړانو باندې سو ویډیوز جوړي نو آسان کوشن وکړو د ټولنا ول خو چې کوم کریټیسیزم روان دي تاسو خلاف یا روان او هغه څنګه هندل کوي ډیر مننه ډیر تاسو دراتک جی او مشران خبره کوي چې ګره ونه می وداري نو په هغه باندې خلک کاني ولي هغه مو په دغه سره طریقې سره ټیټ کو هغه مو دونه سیریس نه خو دغه سره صحیح او بل دا چې تاسو فیوچر پلانینګ سړي یار پلانینګ وړه خبرمات شي جی ایکسپلین ایکسپلین پلانینګ همیشه دغه د وخت نه خدمت کول دي جی او پسې مانو کې خدمت کول دي ولسو د دې قوم زمونږ د یو زمونږ د نوجوانانو هغه په سوشل میډیا پترو باندې دا هغه په عام ژوندۍ کې دا هغه د هر حساب سره دا نو پلانینګ مو همیشه دغه د چیرې کې په هر سټیج باندې او په هر ځای کې او د خپل یو ته د خپل پښتنو ته یو داسې لار رسیدل مو کوو همیشه زموږ قوم زموږ خلک نظر انداز شوی دي نو غواړم دغه چې موږ د خپل سوشل میډیا په تر باندې د خپل ملګرو سره د خپل قام د خپل نوجوانانو خدمت وکړو صحیح د کوم ځای نه موټیویټ شوی چې دا سې یو پلیټ فارم هم د دې تر اخلل او ضروري دي د کوم ځای نه دا سټیپ واغستې تاسو دې تر سره اخلي اصل کې دا مخکې محسوسو پر ایکسپلین کړی دي زموږ پښتنو کې که تاسو مخکې خیال کړو د نن درې سلو غره مخکې زموږ کلچر په ډېره جبه غونډه کې انداز کې دنیا خلکو ته خوړو چی سیری ډرامې یا کوم چې فلمونه وغیرہ نه هغه ډېر پاجی باندې انداز کې زموږ پښتنو کلچر نه دا زموږ پښتنو کلچر دی خاص ولې لاس کې کیمرې دا د هوټل ریسټورنټ دا ټول پښتنو راغون شوې دي مینا محبت عزت احترام زموږ اصل کې کلچر دا دی نو دغه به په ذهن کې راغلی و چې زموږ کلچر څنګه دی دا ول دنیا ته په خطو غوږ نه خلک نه خای ولي په غلط تصویر دوم خلک خای دغه وجه ما موټیویشن هغه څه چې د دنیا ته خپل ریل فیس خو یو پښتانه څنګه دی دا خلک څنګه دی زموږ یو څنګه دی او دغه مې مو دغه مې موټیویشن چې دی فکر راغلی بزنس سوشل ورک ډیر ډیفیکلټیز هم راځي او څنګه دا هندل کوي ډیر ګران کار نه چې دوان کار نه هم بزنس ته هم دغه دی بزنس رونه می دی الله دې وته ډیر ژوندۍ ورګي او مشر دی او کشر ماشاءالله بزنس هغه ټول هندل کوي پای کې زما 0% انټرفیر وینې جو افیس ته ډیر زما او نه زو دا غیر خبره کوم نو بزنس مې رونه ډیل کوي او خپل ژوند مې هم بزګ خپل سوشل کارونو ته سوشل ورک ته وقف کړل صحیح چې کوم هله کریټیسیزم کوي تنقید کوي او هغه تنقید چې زما په خیال هغه ویلو هم نه هغه خلکو ته سویل وړي الله دې ټول خوشاله ساتي ټول ته مینه محبت خوروي جی دنیا ناس مې اوپرت لندې کړه صحیح یو خبرداري چې الله تعالی و چې کابو رانه خو انسان زړه مو رانه صحیح زما خپل د خوشي چې زړه زار نشي چې زړه زاري و نشي او دا مخکې ما وې دنیا د هر څه خپل سوچي دار څه خپل نظرې د چا چې سونه علم وي دونه داغه خبرې نو ټول ته دغه درخواست چې مینه محبت خوروي نه صحیح زما هم یو تنقید دی پتا سو باندې چومو وکم بس ما ته بل موګه داسنه ملاويږي چې زما دا یوټیوب چینل زما اډوকেশন ریلیټډ هم نو زما اډوকেশন جی چونګي ما تاسو سره به ډیر کوشش کړو ډیر زیاته کړو چې تاسو زما یو قسم له پروموشن وکي پروموشن په دې مقصد نه چې ما ته بیک اپ ملو شي یاس خو ما جذاب مخ کې لاړ شي ما تقریبا 95% 90% خپل ورک وکپای کی جی
هغه نه پس هم تاسو هیڅ ریپلای رانه لا وجه سره تاسو ریپلای نه کړ تاسو لاړې او پروموټم کو نو تاسو لاړې فرمان کس کرلا چونکی زه ذاتی ډیر زیات خپه شوم جی چې داسې معاشره کې داسې خلک کوم شته چې غي پل وخو باسي او داسې کارونه کوي او بیا تاسو دې سره تلاړې نو استاد تنقید کوم دې په خوځي کې باندې ډیر خطر تنقید دی او دا زه اپریشیټ کوم کم چې تاسو خبرو کړه د میسیجز کنه نو کته زمونږ واس 1.5 ملیون د سی په فیسبوک باندې فالوورز دي ټوټل چې کول ملا کې 2 ملیون نه به ودی نو دې ایوریج میسیجز مونږ ته راځي 15-16000 پوری وز تا ته موبایل در کومه تا ته 100 میسیجز راشي ته په کې 10 بار وګوري 100 میسیجز ته نشه کراس کول بالکل چې کله 15000 16000 ایوریج میسیجز تا ته راځي نو هغه ډیر زیات ډیفیکلټ شي ډیر زیات مونږ ته ګران شي نو څه خبره صحیح ده وته زه مونږ سره ناشې نو چې تاسو سره مونږ ته کې دي ته چې څنګه کار کوي د علم په حواله سره نو ټول درخواست چې تاسو سپورټ کی او ستاسو بلاګ کوم وګورئ نو مونږ به دلم سپورټ کوو ان شاء الله ان شاء الله پښتانه ډیر زیات دي سټ سوشل میډیا تماشا لا ډیر زیات را روان دي یو خپل پلیټ فارم دی چې تاسو د حضور واقعي وګورې یا سنوري واقعي وګورې نو واحد دا سوشل میډیا او دا پلیټ فارم چې هغه تر دا غټ غټ خلکو دا سیاستدانانو ته رسولا نو خپل پلیټ فارم دی راشي پښتانه آیا بالکل خپل پلیټ فارم دی او زما خوده چې کله ما سٹارټ هغه سره باغ ټیم بچا ولاګینګ وغیرہ نه پیژندو فرست پر پښتنو کې ولاګینګ ما شروع کړو بالکل دا که سیس کم دی دغه وجنا مونږه دا شروع کړی چې د پښتنو خط تصویر دنیا ته وخایو اوس په دې کې ټیلنټډ خلک دي نه سوشل میډیا تر ټولو درا تک وګاره پته مثبت طریقې سره د دې یوز کول پکار دي ته که په سوشل میډیا باندې س کمنټ کې یا س ویډیو شیر کې دا مهره و چې یار ته پوره خپل قام ریپرزینټ کې د پښتنو ته خپل ځان نه ریپرزینټ کې نو پکار دي ټول چې راشي خو مثبت او خطر کې سره استعمال صحیح اخیری د ټول اول کوم کم کړی زم تاسو باندې وکړو دا غیر پر بهنه وړم او بل دا چې کتونکو ته سمس ورکوي کتونکو ته خرنه په همیشه زما دغه پیغام مینا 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 محبت دنیا پاتې دا نن نن د مونږ ناس یو نن 100 سال بعد به مونږ په دې ذکر نور خلک وي داسې وخت تر کې زمونږ نه ناسې کې زمونږ 50 55 منټ دی وتر تیری کې دی مګنټه تیری کې مګر یو بل جدا کې کوم چې کم اس کم پزړ کې مې ور سره مینا احترام چیرې چا سره ملاو شی یو ما اخلاق خکې او مینا محبت خو روانه فرتون نه دا زمونږ میسج ډیره مهرباني ستاسو درته ثانک یو جی ډیره مهرباني جزاک الله خیر نه نه ولي مزو ته پرې کنه تاسو کې نه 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 بس موږ نه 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 نه